او بلې دا غونډه خو د خپله د خلکو غوښتنه وسي او د علما کرامو تاکید او اسلامي امارت هم مناسب وبلل چې کوم جنۍ پیغام ترلاسه کړی و هغو ټولو ته بلنه ورکړي په مجموعي شکل د دې غونډې انتظام ورته ونیسي. نو دې کې بلې د پاکستان هیواد کې زموږ زیات مهاجرین میشت دي، له هغو څخه هم 80 تنه غالبا راغلي دي او دا راز په ایران هیواد کې زموږ زیات مهاجرین میشت له هغو نه هم 20 که 10 تنه هغو نه هم راغلي دي او نور په هیواد کې له بېلابېلو اکنافو ولسوالیو ښارونو ولایاتو څخه ګډون پکې کړی دی. وسې د چا چې غوښتنه کړې وه چې دا غونډه جوړه سي ورته چې هغه د افغانستان علماو د هغو لپاره جوړه سوې ده. دا داسې یو غونډه نه وه چې حکومت راغوښتې وي بلکې د ولس خپله تقاضا او تاکید د هغو لپاره جوړه سوه. نو هغه خلک چې دوی کې ګډون کاوه هغوی بلنه هغو ته ورکړل سوې ده او تاکید هم د هغو خلکو. دغه میلمانه چې پرون راغلي دي ما چې ولدی چې طبعا موټر او هغه سفر خسته کړي وي بل هېڅ ستونزه ورته نه وه. په ټول هیواد کې امنیت و لارې امن وي او دوی هم دا شی په ډېر ښه شکل باندې درک کړی ده. په خپلو ویناو کې ځینې ښکاره شو چې دغه نعمت چې لاسته ورغلی افغانانو ته چې یو فرصت ته، امنیت ته، ثبات ته، وروسته له ترخې جګړې وروسته له اوږدې جګړې نه امنیت خلکو ته په برخه سوی، دا حالت وساتل سي، د دې حالت حفاظت وسي، د دې حالت حمایت وسي. نو زه فکر کوم دا یو ډېر ښه مرحله ده ټولو ته، هم هیوادوالو ته ښه پیغام لري، هم د میلمنو ته چې دلته راغلي دي، هم اسلامي امارت ته چې توانېدلی امنیت ټینګ کړي. د غونډې تشکیل داسې دی چې نن به او سبا نیمه ورځ به د ویناو برخې وي، بیا به کمیټې وي، کمیټې کې به بیا د خلکو د غوښتنو د اورېدو راټولېدو انسجام موضوع. طبعا هیوادوال ډېر اوږده جګړه یې تر شا پرېږي، ډېرې امیدونه لري، ډېرې ستونزې لري، دا به ټول له نظام سره مطرح کړي او نظام به هم د یو مسؤول جهاد په توګه چې ولس ته جوابدeh ده، ولس ښېرازي غواړي، د ولس آرام غواړي، باید د هغو ټول هغه غوښتنې واوري، څومره چې امکانات ورسره دي، څومره چې ظرفیت ورسره ده، هغه خلکو ته رسیدګي وکړي او خلکو ته خدمت وکړي، ځکه نظام دم د خلکو خادم، د همدې په خاطر نظام جوړېږي چې د خلکو خدمت وکړي او انسجام منځته راسي. که نظم د حاکم او د محکوم ترمنځ باید ولې پرتله وي، باید ولې تفاوت وي. د تفاوتونه چې جوړ شوي په بشري نظام کې د دې دپاره د دغه خادم ارګان معلوم وي چې د خلکو خدمت وکړي او رسیدګي ورته وکړي. نو اسلامي امارت هم د خلکو د یو خادم ارګان په شکل باید خلکو ته خدمت وکړي او د خلکو غوښتنې او ارزوګانې واوري او غوږ ورته ونیسي. ورته فراهم کول دا په نظام فرض. نو انشاءالله چې اسلامي امارت یو مسلمان امارت ده او مسلمان نظام د اسلامي نظام ده، دا مکلفیت له هر چا نه ډېر درک کوي او زه فکر کوم چې ټول مسؤلین خلکو ته ځان ژمن بولي او فکر کوم اول دغه ستونزې د دې په خاطر نه چې نړیوال اعتراض کوي یا په موږ باندې څوک سوال لري یا موږ تر فشار لاندې راوړي، د دې په خاطر نه باید خپل ولس د اړتیا په خاطر دا ستونزې ته رسیدګي وشي. اسلامي امارت دا درک کوي او د خلکو غوښتنو ته رسیدګي زمینه خلکو ته سهولت ایجاد امکانات هم په دې کې ښځینه او نارینه وو څومره چې اسلامي امارت ظرفیت او امکانات لري د خلکو غوښتنو ته باید رسیدګي وکړي او دا یو مکلفیت او وظیفه ده. یو نظام دیني وجیبه ده، یعنې په نظام باندې فرض او واجب دي، لکه لمونځ چې په سړي فرض کېږي یا عبادات په سړي فرض، د خلکو خدمت په نظام باندې فرض ده. خلکو ته امنیت جوړول، زمینه د ژوند قومي مخور سپینګیري دغه تشخیص کوي او په دې مورد به خامخا پیشنهادونه لري، وړاندیزونه به لري او اسلامي امارت به په هغو باندې غور کوي او کار وکړي. ډېر ښه. مثالي غونډه ده چې څومره ولسوالۍ په هیواد کې موږ لرو، له ټولو نه درې استازي راټول سوي دي ولایت کابل ته، او څومره په لویو ښارونو کې ناحیې چې موږ لرو، له هرې ناحیې نه درې
پیغام ښیي. موږ دلته په غونډه کې ولیدل د هر قوم سپین ږیری شته، د هر قوم عالم شته، د هر قوم استازی شته او خلکو ته خپله حقوق پر ځای کول دا د نظام مکلفیت. خو شرایط ته به ګورو، شرایط چې څومره فراهم کېږي د هېواد وحدت په نظر کې نیول کېږي او حساسیتونه په نظر کې نیول کېږي او سالم مسیر مشخص کېږي. دا اسلامي امت په خپله هم اراده لري چې دا ستونزې ته حل پیدا کړي او سالم حل ورته پیدا کړي. دا یو ضرورت ده. زه فکر کوم په دې غونډه کې هم کېدای شي علما کرام واورېدل، ملاتړ څرګند شوی، حمایت څرګند شوی دی او د نظام د بقا دپاره په لارو چارو باندې خبره شوې ده. نو ټول ولس انشاءالله متفق هم ده او دغه غونډه د اتحاد یو ښه پیغام هم لري ټول ولس ته. ډېر ښه. څو چې حمایت د ولس دا په خپل ټول ولس انسجام نظام ثبات نشي پیدا کولی. نو ولس باید د نظام سره همکاره وي. بیا آبادول د موږ ټولو ارمان ده، هم ولس دا غواړي هم نظام، پس دا مشترکه نقطه ده. په دې سره راټول شو یو د بل حمایت ثبات دوامداره کول غواړو، جنگ فتنه نه غواړو، آرام او سوله غواړو. دا زموږ د دوی مشترک دی، د نظام او د ولس مشترکه هیله ده. د دې دپاره باید مشترکاً کار وکړو. نو ولس د نظام باید حمایتګر پاتې سي او په کوم ځای کې چې نظام تشي لري هغه ورته په ګوته کړي او په دغسې غونډو کې پیغامونه چې ترلاسه کېږي. طبعا نظام هم خپل پیغام خلکو ته لري، دا بیا ولس ته ورسول سي او ولس قانع کړی سي او د ولس غوښتنې به هم د خپلو دغو استازو په ګډون نظام ته رسېږي. نو فکر کوم چې د ولس او د نظام ترمنځ وحدت ته ډېره یو ښه وسیله دا غونډه کېدله چې باید داسې وبولو. دوم نړیوال باید د افغانستان سره په عموم کې ښه تعامل جوړ کړي، ځکه د افغانستان د فشارونو افشنونه باندې کار شوی مخکې دلته بمبار وسو، دلته خلک وځه، خو ثبات یې ټینګ نه کړ، نړیوال سره تعامل هم سم نه سو. د افغانانو ستونزې هم ډېرې وي خو د نړیوال هم مشکلات ډېر، دلته ماتې وخوړه، دلته تقریبا اوتوریته او حیثیت یې له منځه لاړ. نو اوس ټول هغه نړۍ چې موږ سره تعامل غواړي باید د ډیپلوماتیکې لارې نه، د اصولو له لارې نه، د هغه منل شوو ضوابطو له لارې نه چې ملګرو ملتونو کې ستا او د ملتونو ترمنځ تعامل ده، دغه مثبت تعامل له لارې نه زموږ سره برخورد وکړي، اقتصادي عرصه کې زموږ همکاره واوسېږي، په ډیپلوماتیک عرصه کې همکاره واوسېږي. البته څه اعتراضونه، غوښتنې او شکوې لري هغه له ډیپلوماتیکو لارو نه مطرح کړي. نور د فشار، تجرید، انزوا او بندیز د دغو اپشنونو لاس واخلي دا نتیجه نه ورکوي. افغانان په عموم کې دې شي ته نه دي تسلیم سوي. نو ښه ده چې افغانان درک کړی سي او د افغانستان خلکو سره او د نظام سره ښه تعامل ته زمینه مساعد سي.